زمون عقیده دادا چې پیدا کوونکی د هر کار خالق مالک رازق رب حقیقی الہ معبود غالب حاجت روا مشکل کشا غنی بادشاہ چې په هیڅ وخت کې هیڅ مخلوق ته محتاج نه دی او هیڅ یو کار د هغه په مخلوق باندې موقوف نه دی، هغه الله چې مختار کل دی، د کن فیکون ذات دی، علی کل شیء قدیر دی، علیم بذات الصدور دی، هغه په هیڅ چا باندې محتاج نه دی. هغه بنده، هغه الله تعالی خپل بندگان پیدا کو او هغه بندگانو ته الله تعالی قدرت او طاقت ورکو، نی غلار مرتو خلا بد مرتو خلا، زمونږ الہ دی، معبود دی، خالق دی، هغه انسان لر عقل علم اختیار ورکو. اوس په دې انسان باندې او امتحان دی، کدی په دې خپل علم عقل اختیار ارادی سره ښه کار کوي الله نیکی ورکوي، که بد کار کوي الله ولا عذاب او سزا ورکوي. دا سینه ده چې هر یو کار الله کوي، چې هر یو کار الله کوله دا جنت ولی پیدا کولو جہنم خو بس ڈائریکٹ پچی کم دے اللہ تعالیٰ سے خلق پیدا کرو او جنت کی بے پیدا کرو سے بے جہنم کی پیدا کرو، بس اللہ تعالیٰ و جنت و جہنم قائم کرو. دا تن دے میزان ولی پیدا کولا، دا شیطان ولی پیدا کولو، دا انبیاء ولی را لگل، دا وقت و وقت کتابون ولی را لگل، دا ورس دا آخرت ولی مقرر کولا، دا حساب کتاب بیادر سر ولی کئی چھے ہر سال لو کو زموستا پکاتا کی را چاہیے. ار سړی د عقل خاون په دی پوئیږي، دا خو بیا ظلم دی چې توس ار سکی ورا تپی په ما باندې، خدا ته ظلم ما سره کوي کنه. او الله تعالی چا سره ظلم نه کوي، الله تعالی عقل علم اختیار اراده بنده ته ورکا، نو د اغه نه بعد کدا بنده په خپل عقل علم اختیار خه کار کوي الله سزا ثواب ورکي، کبد کار کوي الله ولا سزا او عذاب ورکي. دغه زمونږ د اهل سنت عقیده ده چې خالق د هر یو شی الله تعالی دی، او قاسم د افعالو هغه عباد دی، بندگان دی، خو بد بندگان کوي. الله نه منس کوي، نہ روجنسی، نہ حج کئی، نہ زکات ور کئی، نہ اللہ جہاد کئی، گرخ کارون دی خدا یوم اللہ تعالی نے کئی. او بد کارون کراوالی، کا غلا دا، کا زنا دا، کا ڈاکہ دا، کا شراب خوری دا، دام اللہ نے کئی. کا مباح کارون راوالی، اس خوب دے اللہ خوب کئی، اللہ بانی پرکالی راضی، اللہ تستومانی راضی، اللہ خوراک سکاک کئی، دا یوم خود ہے نہ کئی، دا طول دا مخلوق صفات دی. نو تسنگ ویچے عرص اللہ کئی، عرص کی خو خم راغ، بدم راغ، حلال امراغ، حرام امراغ، مباح امراغ، زخیر دے زاغ حرام ناخلم، زاغ مباح ام نالم، اگر دا ثواب کارون رالم، اللہ منز کئی نہ کئی، اللہ تعالیٰ چی کم دے جہاد کئی نہ کئی، اللہ روجہ نیسی نہ نیسی، اللہ زکاة ور کئی نہ، اللہ صدقہ کئی نہ، اللہ تعالیٰ جہاد حج کئی نہ نہ کئی. مگورا خکارون ہم خودے نہ کئی، مونگ چی داوائیو اللہ تعالیٰ خالق دا اشیو دے، ہر یو شیز اللہ پیدا کر، خم اللہ پیدا کر، بدن پیدا کر، دا پا موتا یو ازمیخ امتحان دے، اس کا تخکے نو تعالی داغی خب بدلا، کبت کے تعالی داغی بد بدلا، زکر در کی جدا عرص تکے پخپل اختیار کی دے در باندے، خودے پزور نہ کی کب پزور کولے در باندے، او بید اللہ بدلا در کولے نو بیام ظلم کی رازی، او دا کتا نشوے کولے واللہ در طبیل چھے وی کا، نو اللہ خوب قرآن کی فرمائی چھے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، ہر یو انسان دا خپل وصف باندے منگ پختانہ ہوئی پڑھ دے، دا خپل وصف مطابق بوجھ اللہ تعالیٰ پا بندہ باندیا چھے، اس چھے بندہ دا نکی دو یقین دے، او اللہ تعالیٰ ورطا زر زے کے عمر کڑے دے، او دا خپل بندگی دا عظیم بوجھ چھے اللہ فرمائی ماز مگ اسمانون و غرون تا پیش کو اگی قبول نکو، انسان تا مران دے کو انسان قبول کو، نو دا دمر عظیم بوجھ چھے انسان نا دا نکی دو یقین وے، انسان دا بوجھ سنگ پا اگو بانے واغست پا خبر پوئی شوئی که پوئی نشوئی. دا غد یو مرگیری دا یو وینا مطابق مختصر وضاحت مونگو کو، که بیام دا چاپا کم عقیده یا جزیه کی شک ہوئی انشاءاللہ مونگ دا غی وضاحت عجل اعلان پا مجلس و ڈلے کی ذکر کوئی ہے چھ یو کس تا پوسو کی دا غی جواب مونگور کو دو سوا کسانی وورن طول تا فیدہ ورسی، او کزا غل زان لجواب ورکم نو یو کس تا پوسو کو یو جواب وردن آگا یو تا خیر ورسی دنور تینا محروم پاتیشو. نو کبیان دا چاکم مسئلہ کی شکی روان جمیل و پاغی روشنی واچو، وما علی الا البلاغ.